سکرین باندې جتاب سا کم دا ماشوم ښکاري دا د دیارلس کالو دی او ده خودکشي وکړه دې خودکشي ولې وکړه نو پوره ویډیو وګورئ او د سوا پنځت باندې نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ دا ماشوم چې د کور نه راووتو یو دوکان ته لاړو ځان له حصه اخیسته نو دوکاندار دوکان ته چې ننوتو په دوکان کې څوک نه و د دوکان نه ځانه یو ګړۍ راواستو یو بل سامان یې راواغستو نو څنګه چې راوتو دوکاندار چېرته تللی و هغه په پور باندې راغی چې راغی نو دوکاندار چیغې کړې چې غل دی غل دی غل دی نو ټول دوکانداران نه غونډ شو هغې دوکان ته او هغه هلک یې ثابت کړي د غلا وکړه نو پولیسیانو ته رینګ وکړو پولیس راغله او دغه هلک یې تڼۍ ته وړو تڼۍ ته چې ویلو د پلار خبر شو پلار یې ډېر عزتدار او غټ ملک سړی و چې هغه خبر شو نو هغه ته دا وایي چې دا دې کس غلا زوی دې غلا کړل ده او ټول دوکاندارانو ته په غلا را وړول چا وي زما نه تله وړله چا وي زما نه پیسې پټې کړلې چا وي زما نه دا پټې کړلې بهرحال دا پلار یې وله تلي والل تقریبا اتیا کیلو تله وه په اصل کې اتیا کیلو وزن دا ماشوم نه شي شوتولی او دې له پنځه زره روپۍ دله ورکړلې نور هر دوکاندار له پیسې ورکړلې او په کور کې دا وایي چې لکه دې ماشوم ته به څه نه وایي دا به وی نه روي او بده باندې دا الزام دی او غلا به خلک راړی نو دا ماشوم هم یېرېدو چې لکه زما پلار خو پیسې مایسې هر څه وکړلې او تڼۍ دا هم راغی نو دا خو ما د خامخا په کور کې څه وایي د دې د یېرې نه دا چې څنګه ودو نو مور یې وله سهار ناشته تیاره کړه او راپای څه وکړې ول وګو دی ورته پنځه منټه کې درځم نو چې څنګه وټلو زو پنځه منټه کې درځم زو څنګه پاسې نو مور ته لږ بار ته وځم نو بیا راځم ناشته کوم نو چې وته د وی چې ما د مور او پلار به قاریږي او وبه مې وایي نو تله دې د کور خواته یو پلو او پلو لاندې ته اوبه بهدي غټ پلو د هغې نه ودنګله خودکشي وکړه کم پل چې و دا د نور دا کور چې و درې نه ښکارېدو نو مور ته لاس دیسې وړخو او خودکشي وکړه او ځان یې مړ کړو او په اخره خط کې یو پاڼه دغلته سیټ ښکاري په دې باندې لیکلي وو ایلا و سسټر خپلې خور ته دا د اخرنۍ لیکل کلي وو چې زه ستا سره ډېره مینه کوم نو په اصل کې مونږ له پکار دي که مونږ پولیس یو عوام یو لکه چې دا یو کس په اتیا کیلو وزن والا تل لاړ والا دا غریب خو ډېر څلوېښت کیلو په خپله دی نو دا به دا څنګه اوچته وو تله به یې څنګه اچوته والله به خرڅول څنګه او بل دا پلار یې دونه عزتدار سړی دی نو مونږ له پکار دي چې د غلا نه ځان وساتو دا به ګمانۍ نه الزام نه دې ټول نه ځان وساتو والسلام.